بسم الله الرحمن الرحیم. موږ نن په دې لیکچر کې د ایکسرسایز 4.1 question number 6 start کو. صحیح ده. دې کې وایي simplify the following. صحیح ده. نو 2x دی divide by 6x minus 1 دی او دا ډاټ چې دا د multiplication sign دی. صحیح ده. multiply دی 4x minus 6 او x square plus x دی. نو دې چې نمبر question کې درې پارت دی. صحیح ده. اسانه question یې دا کوم. اول question لیکو. نو question number 6 के पार्ट 1 क्वेश्चन दे मूंग सरा 2x डिवाइड बाय 6x माइनस 9 और दलता के मल्टीप्लाई दे और यह 4x माइनस 6 डिवाइड बाय x स्क्वायर प्लस x दे. सही शो. हाँ دا ډېر آسان क्वेश्चन دی. دا چې کوم دی د کې کوم ځای کې کامن اغشتي شي تاسو به کامن والے ګوره دا 2x چې دی دا په خپل ځای مو ولیکو 6x minus 9 دی. نو د 6 او 9 کې چې کوم دی 3 کامن دی. صحیح ده. 3 به مونږ د دې نه کامن اخلو چونکې پهلا ځل دی. نو دا به لږ سټپ بای سټپ وکړو بیا به ډایرکټ کو. دا 6 مونږ داسې لیکلی شو چې 3 ملټیپلای 2 او x 3 2 are 6 x وقت راځي او ماینس 9 3 ملټیپلای 3 لیکل شو. صحیح ده. دا 4x دی. نو دا 4 مونږه 2 ملټیپلای 2 او x ماینس 6 چې دی نو 2 ملټیپلای 3 لیکل شو او دا شو x ملټیپلای x او پلس x. د کامن طریقه سټوډنټس ته راکو چې کامن څنګه اخیستی شي. ځکه هم دا سپلیټ کو. ګوره دا 2 ملټیپلای 3 ملټیپلای 2 نه څه راځي 3 2 are 6 او دا x پور سره هماغه ولګي 6x ماینس 9 د نو 3 ملټیپلای 3 کې مو لیکو. دا سه 4x دی. نو 2 ملټیپلای 2 کې مو 4 ولیکو x مور سره ولګاو. صحیح ده. نو 2 2 are 4 x پشي دا 6 چې دی نو ها 2 ملټیپلای 3 نه هماغه 6 راځي. صحیح ده. دا سه x سکوير دین x ملټیپلای x مو لګاو پلس x په خپل ځای اوس تینا کامن اخلو. صحیح ده. برابر 2x په خپل ځای لګي. دلته کې تاسو ګورئ د کې او په دې کې یو 3 بس کامن دی. صحیح ده. چې 3 ما دنه کامن واغشي نو دلته کې به صرف دا 2x پاتې شي ماینس په خپل ځای لګي او دلته 3 ملټیپلای 3 کنه یو 3 ته مون کامن اخ کړي نو بس یو 3 ولګي. ټیک شو. دا چې واپس ملټیپلای کې دا ته جوړیږي 3 ملټیپلای 2 به راشي دا x او ماینس په لګي او 3 ملټیپلای 3 هم دا غته نه واپس جوړیږي. دا شانته دی کې چې دینه دا 2 پکې صرف کامن دی. صحیح ده. 2 به نه کامن کو نو پاتې بشي دا 2x په پاتې شي او ماینس 3 په پاتې شي. صحیح ده. چې کم می کامن کو دا 2 هغه ته می ډیش نو کړل. ټیک شو. صحیح ده. نو به دا می 2 کامن کو 2x او ماینس 3 پاتې شو. دغه شانته دا x کامن شي نو پاتې x شي دا x پاتې شي او دلته کې 1 پاتې شي. ښه دا چې واپس ملټیپلای شوم دغه ته راځي. اوس چې دې کې به مونږ وګورو چې آیا دې کې کټینګ کیږي. ګوره دا نه دی دا x. ټیک شو. دا یو بل سره کټ کیږي. ښه دا کټ شو. بیا دلته کې ګوره دا 2x ماینس 3 او 2x ماینس 3 دا ګوره یو شانتی دی دام کټ کیږي. صحیح شو. بل څه پکې نه کټ کیږي. نو دلته ګوره 2 پاتې شو او دا 2 پاتې شو 2 ملټیپلای 2 او لاندې څه پاتې شو او لاندې به 3 راشي او x پلس 1 راشي. ټیک شو. دا بشي 4 3 او x plus 1. دا کوشن دلته کې سوال شو. دا بل پارت پکې سوال کو. دا هم آسان دی. 2 نمبر پارت کې مونږ ته راکړي دي x plus 4 divide by 3 minus x multiply x square minus 9 divided by x square minus 16. ٹھیک شو. ها دلته کې
دا x سکویر ماینس 9 نه دا موقع a سکویر ماینس b سکویر فارموله ده چې مونږ دا سپلیټ کو صحیح ده نو د کې به x ماینس 3 راشي ټیک شو به دې سره کټ کیږي دا x سکویر ماینس دا x پلس 4 به راشي دا به 3 ماینس 6 شي ها دا به چې کوم دی نو دا شو x سکویر ماینس 3 سکویر ٹھیک شو 3 3 زار 9 همغه راځي دا به شي x سکویر او 4 سکویر صحیح شو دا شو x پلس 4 3 minus x دا a سکویر دی minus b سکویر دی فارمولا صحیح ده a plus b او a minus b برابر دی ٹھیک شو نو دا براشي x plus 3 x minus 3 ٹھیک شو دا شو a plus b a minus b x سکویر او 3 سکویر دا x سکویر شو minus 3 سکویر شو مغه دا ته راځي د قشان دی لاندې چې دی x سکویر minus 4x سکویر دی ټیک شو نو دا a دا b دا a سکویر minus b سکویر نو a plus b a minus b برابري دا بدلته شي x plus 4 او x minus 4 a plus b a minus b ها دا x plus 4 او x minus 4 شو صحیح ده دینه مغه دا راځي x سکویر او minus 4 سکویر ټیک شو دې دا پر کوېشن راغی بس تقریبا اوس فینش کیږي دا کوېشن دا به شي x plus 4 دلته کې چې کوم دی ګوره دلته کې دا 3 minus x دی ټیک شو او دلته کې x minus 3 دی دینه به سمپل ماینس کامن والم دا به 3 minus 6 شي دا سره بیا کټ کیږي صحیح شو نو دا به مونږ داسې کو چې ماینس په کامن والو نو x minus 3 به راشي ها ملټیپلای هغه نور به چې کوم دی هغه به خپل ځای لیکو x plus 3 او x minus 3 او دلته کې به ولیکو x plus 4 او x minus 4 ټیک شو ها دا x minus 3 دا به د x minus 3 سره کټ شي صحیح شو او دا x plus 4 به د x plus 4 سره کټ شي نو موږ سره به پاتې شي او لو ماینس ساين لګو بره به x plus 3 پاتې شي او لاندې به x minus 4 پاتې شي دا دلته کې دا کوېشن سوال شو صحیح ده اوس په بل دا لاس پارټم ولو کو صحیح ده 3 نمبر کې چې دینو دا مسان دی صحیح ده دې کې هم کامن اخلو دا 3 نمبر پارت पे सॉल्व को 3 नंबर पार्ट की क्वेश्चन दी 3x minus 15 डिवाइड बाय 2x plus 16 सॉरी 6 थे मल्टीप्लाई x स्क्वायर minus 9 डिवाइड बाय x स्क्वायर minus 25 ठीक शो हाँ देखिए बा 3 कॉमन को सही था چې 3 कॉमन को x minus 5 په پاتې شي دا واپس ملټیپلای شي دا ته جوړیږي ګوره دا به دې سره ملټیپلای شي 3x او 3 چې 5 سره ملټیپلای شي نو 15 به راشي صحیح ده نام ته نه کامن کو لاندې 2x plus 6 ته نه به 2 کامن کو چې 2 ته کامن کی شي نو x plus 3 به پاتې شي دا دې سره ملټیپلای کې واپس دا جوړیږي دا به 2x شي پلس په لګي او 2 3 زار به 6 راشي دا ته جوړیږي دا چې دی دا همغه فارموله ده a سکویر minus b سکویر والا دا شو x سکویر minus 3 سکویر صحیح ده او دا x سکویر minus 5 سکویر دا به موږ سره شي 3x minus 5 2x plus 3 هم په خپل ځای ولیکو دا چې دی نو ګوره a سکویر minus b سکویر دی ټیک شو ا plus b a minus b راځي صحیح شو فارموله ده نو دا به موږ سره شي x plus 3 او x minus 3 لاندې دا x سکویر او minus 5 سکویر دی دینه به x
प्लस 5 राशि और x माइनस 5 राशि फार्मूला रहे सही दा ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर बराबर दे दा फार्मूला तबिया लिखम ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर दा फार्मूला दा ए प्लस बी और ए माइनस बी दा फार्मूला ठीक शो दा x प्लस 5 x माइनस 5 थे दा x स्क्वायर माइनस 5 स्क्वायर ही सही दा फार्मूला ठीक शो हाँ उस पर दाऊंगा दिल तक बहुत गोरा दे की कटिंग की ठीक शो दा x माइनस 5 ने दी दा और दा x माइनस 5 दा कट की खपलो की और दा x प्लस 3 और दा x प्लस 3 दा खपलो की कट की सही शो बारह पाते शो 3 और दा x माइनस 3 पाते शो 3 x माइनस 3 दलता लांड 2 पाते शो और x प्लस 5 पाते शो बस दा दलता के सॉल्व शो और 3 वर्ष रमस के मल्टीप्लाई का वैन 3x माइनस 9 और 2x प्लस 10 बस दा दलता के सॉल्व शो